په ننګرهار کې جګړه، اداري فساد، د ځمکو مافیا، د حکومت او ولس ترمنځ بې باوري هغه ټکي وو چې د ننګرهار والي محمد ګلاب منګل د پیل پر مهال ژمنې کړې وې. خو د جګړې په برخه کې کوم بدلون راغلی؟ فساد څومره کم شوی دی؟ دا یو شمېر نور مسایل په همدې اړه مو د ننګرهار والي ښاغلي ګلاب منګل سره مرکه لرو. زه لطیف احساس یم او تاسو د ځانګړې مرکې لیدونکي استئ. والي صاحب، ډېره مننه چې د ډېرو بوختیاو سره موږ ته وخت په لاس راکړ. په سر کې غواړم چې وپوښتم، ننګرهار ته چې په کوم هوډ راغلي وئ، په هماغه هوډ مو چارې مخ ته ځي او که نه؟ پر وړاندې کوم خنډونه شته؟ که شته کوم خنډونه دي؟ مهرباني. ډېره مننه. زه هم تاسو ته ښه راغلاست وایم او د شمشاد نړیوال تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. تاسو پوهیږئ چې کومې ستونزې چې تاسو یادونه وکړه په مقدمه کې، دا ستونزې یوازې د ننګرهار ستونزې نه دي، بلکې د ټول افغانستان په سطحه، چون موږ له یوه اعلام شوي جنګ سره متاسفانه لاس او ګریوان یو. زموږ خلک او د څو لسیزې زموږ خلک د جګړې له مصیبت نه کړیږي. نو جګړه له ځان سره هم فساد، هم د مخدره موادو کرکیله، هم د ځمکو غصب او په لسګونو نور امراض چې زموږ ټولنه کړوي، دا ورسره خامخ وي. له کومې ورځې چې زه ننګرهار ته راغلی یم او په اوله ورځ هم خپلو خلکو ته د خپل کار او د خپلې ارادې او د خپل هوډ څرګندونه کړې ده، هغه په دې معنی چې اصلاحات به راولو د مځکو د مافیا په وړاندې، د فساد په وړاندې، همدارنګه د امنیت او د سولې د تامین دپاره به هلې ځلې کوو، د ولس په همکارۍ، د خپلو خلکو په همکارۍ او د ادارې، د محلي یا سیمه ییزې ادارې د مسؤلینو په همکارۍ. زما څه د پاسه دوه میاشتې د ماموریت تیریږي. په دې دوه میاشتو کې سره له دې چې په زیاتو برخو کې د پام وړ لاسته راوړنې لرو چې بیا وروسته کولی شم په جزئیاتو باندې په هغه باندې بحث وکړم، خو دا ډېره زیاته موده نه ده. یو دویمه خبره دا ده چې زما دا موده زیات په هغو مطالعاتو باندې یا په موندنو باندې چې باید په مختلفو برخو کې زه په هماغه برخه کې باید زما خپلې موندنې، زما خپلې څېړنې ترسره شوې وای. کله چې اقدام کیږي، کله چې عملي قدم اخیستل کیږي، نو هغه قدم باید مثبتې پایلې ولري او یو د مثبت هدف دپاره وي. که خدای مکړه بې له دې چې په یو موضوع کې سړی له دقت نه کار ونخلي او تدقیق ونکړي او اجرات وکړي او هغه اجرات بیا مثبتې پایلې نه لري، یا په هغه کې کمزورتیا وي، نیمګړتیا وي، اشتباهات او غلطۍ موجودې وي، نو د دې لپاره تر اوسه پورې موږ هم د کادرونو په رابطه، هم د مسؤلینو په رابطه تر اوسه پورې ما ډېر زیات ګامونه نه دي اخیستي. لامل څه و چې تاسو په دې برخه کې ګامونه نه دي؟ ما درته وویل، چې زه باید لومړی کله چې یو سړی، یو څوک د یوه کار دپاره اقدام کوي، د هغه دپاره باید کاملا په هماغه موضوع کې مطالعه وکړي، تر څو هغه ګام چې اخلي هغه ګام مؤثر وي، مفید وي، ګټور وي او له غلطیو، له اشتباهاتو، له کمزورتیاو سره نه وي. نو بنان زه امید لرم او زه خپل ولس ته، خپلو خلکو ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله په دې نږدې راتلونکو وختونو کې به یو لړ اقدامات هم د افرادو، اشخاصو، د مسؤلینو، د ادارو او د چارواکو د تغییر و تبدیل په رابطه به هم ځینې اقدامات ترسره شي، او په نورو برخو کې چې موږ یې وعدې کړې وې سره له دې چې اقدامات روان دي او عملي کېږي، خو هغسې جدي کارونه چې باید په دې لنډ کم وخت کې شوي وای نه دي شوي، او یا د دې دپاره نه دي شوي چې د اقداماتو دپاره باید له پوره احتیاط او دقت نه باید کار واخیستل شي، تر څو د یوه مثبت کار په امید موږ خدای نه خواسته د ځینو منفي نتایجو یا د منفي کارونو د سرته رسولو لامل ونه ګرځو.
والی سه مترم استاسی معلومات صحیح بدی تیر دوم یا شده که چه تاسی البته اومه لیچی دقیقه پلاتن که وی ترسو ده ادارو ارزاون و که استاسی ارزاون تردام حالا چه خود لی پنگ را هر که چم را داسی داری اشتا ده چه نه وزی ولسونه بلکه تاسم تی ناراز استی بله شکا خی اداریم لرو فعال اداری لرو چه نگرار تا ده خدمت ده پارا دیر مؤثر اغیزمن کرونه که وی او دغه تر څنګ ډېرې مفسدې ادارې هم شته چې د هغو د اصلاح دپاره به تاسو بیا عملا انشاءالله په راتلونکي کې پوه شئ. زموږ اقدامات عملا شروع شوي دي. تاسې به ډېر زر د ځینو تغیراتو په هکله خبر شئ او د ځینو نورو ادارو په رابطه به هم انشاءالله زموږ اقدامات ترسره شي. تاسو پوهیږئ چې کله د یوې ادارې چارې ارزول کېږي دا د یوې ورځې دوو ورځو خبره نه ده، دا یو وخت غواړي. فکر کوئ والي صاحب چې د امنیت په برخه کې کړې ژمنه چې تاسې د ماموریت د پیل پر مهال له ولسونو سره کړې وه هغه عملي کړې ده او داسې هیله مندي شته چې ننګرهار به بېرته د سولې په کور بدل شي؟ بلکل زه هیله مند یم. خپل پروردګار ته موږ امید لرو او په خپلو خلکو باور لرو، په خپل ولس باور لرو. لکه څنګه چې زما د ماموریت پیل لومړی ورځ موږ په هماغه نظامي مجلس باندې پیل کړ چې د پچراګام د جګړې د مهارولو دپاره دلته ترسره شو. مخکې له دې چې زه رسمن ولس ته وروپېژندل شم او هغه ونډه کې برخه واخلو، موږ امنیتي جلسه باندې خپل ماموریت پیل کړ او له ولس ته مې غوښتنه همدا وه چې زیات د تشریفاتو په ځای موقع ادارې ته په لاس ورکړل شي تر څو ځینې مهم او ضروري کارونه چې دغه په راس کې یا دغه په سر کې امنیتي چارې وي، امنیتي مسؤلیتونه و، هغو ته موږ رسیدګي وکړو. د یو نیمې میاشتې جګړې په جریان کې زه دوه ځلې د پچراګام د جګړې لومړۍ کرښو ته لاړم او هلته مې له خپلو سربازانو، خپلو بریدملانو، افسرانو د مېړانې او د دوی د مقاومت ستاینه وکړه او بالاخره د دوی روحیه، د دوی احساس د پیاوړي کولو دپاره ځینې لازم اقدامات وشول. تاسو ولیدل چې هغه جګړه په پچراګام کې زموږ امنیتي ځواکونو په ډېرې مېړانې او په قهرمانۍ سره وګټله او هغه منطقې د داعش د وجود څخه پاکې شوې. همدارنګه نه یوازې هغه سیمې د داعش له وجود څخه پاکې شوې، کوم پلان او پروګرام چې داعش لره هغه له دې ور ایخوا ډېر لوړ و. دوی غوښتل چې د تورې بورې سمت سی او پخوانی سنگرونه چه در جهات محل جور شی و آغا و نیسی اول تا دوی پا استلاح چه در خراسان در ایالت خلافت آل تا ایلان کی دا توتیه پا کلک سر شنده شوی او نن سبا تاسوی نیشه آل تا زمونگ امنیتی زوکونه پا مغسیمه کی دی او در داعش او در نورو و سرولو زوکونو وړاندې کلک مقابله کوي. په تیر کې تجربه ښودلې ده چې کله د ژمي موسم شي وسلوال خپلې جګړه ییزې برخې دریي او دوی ځان تجهیزوي. د افغان ځواکونو لپاره داسې کوم پلان ستاسې په مشرۍ جوړ شوی تر څو د ژمي د پای ته رسېدو سره سم چې وسلوال ځان مجهز کوي افغان ځواکونو کې به هم دغه وړتیا وي؟ له بده مرغه ننګرهار حالت بیا د هېواد د نورو ولایتونو په پرتله توپیر لري. په ننګرهار کې د افغانستان دښمنان په ژمي کې هم جګړه کوي ځکه دلته هوا مساعدت لري یا هوا مساعده ده. نه یوازې په ننګرهار کې وسلوال مخالفین بلکې د نورو ولایتونو د نورو سیمو وسلوال هم ننګرهار ته راځي او په ننګرهار کې جګړه کوي. نو ننګرهار یو فرصت نه دی په ژمي کې، خو موږ همدغه حالاتونه په استفادې سره خپل وسلوالو ځواکونو ته هدایت کړی دی چې د ژمي د دریو میاشتو په موده کې چې په ننګرهار کې جګړه درېږي نه د نورو ولایتونو په شان بلکې دوام لري او فعالیتونه نه تنها کمیږي نه بلکې زیاتیږي. موږ به انشاءالله په دغو وختونو کې کوشش دا وي چې د دوی د نویو فعالیتونو مخه ونیسو او همدارنګه هغه سیمې یا هغه ځایونه چې دوی تر کنټرول لاندې دي یا دوی هلته شتون لري د هغه سیمو د پاکولو دپاره هم موږ ځینې ځانګړي تدابیر لرو. والي صاحب محترم، تر ډېره انګېرنې دا دي چې دغلته د ځمکو مافیا چې دي غریب خلک نه دي، ټول زورور دي، په بېلابېلو څوکیو کې کار کوي، ان د حکومت په بطن کې هم شته. تا
تازه ګونګوسی دا دی چې تاسې د هغو خلکو پر وړاندې چې هغه د ځمکو اصلي مافیا بلل کېږي له ولسمشره مرسته غوښتئ، همداسې ده؟ ولسمشر خو په هر حالت کې د افغانستان ولسمشر دی او زما مستقیم آمر دی، د په ټولو مسایلو کې باید د دوی سپارښتنې، د دوی توقعات او د دوی اوامر او همدارنګه د هغو د تطبیق لپاره د دوی خاصې مشورې او خاصې سپارښتنې باید واخلم، دې کې شک نشته. خو اصلي خبره دا ده چې تاسو وویل چې غاصبین یوازې زورواکي دي، نه. تاسو که د غصب موضوع په دقت سره وڅېړئ، په غصب کې یوازې زورواکي دخیل نه دي. تاسو ګورئ چې غصب یوازې د وسیلې په زور د مځکو نیول نه دي، په حیله، نایرنګ، په جال، په تزویر د اسنادو په جوړولو سره هم غصب صورت مومي، او ډېرې زیاتې مځکې په همدې حیله و نایرنګو په د جعلي اسنادو په جوړولو سره غصب صورت موندلی دی، او ډېرې دولتي مځکې یا شخصي مځکې په همدې توګه غصب شوي دي. نو بنان دغه ټول زورور یا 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 ټول وسلوالې ډلې یا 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 زورواکي نه دي. د د د د غصب دپاره ټول هغه لارې چارې او هغه موارد چې ورباندې غصب رامنځته کېږي د هغو دپاره باید مبارزه وشي. نو په دې هکله یو لوی پراخ اقدامات پکار دي، چې هم په عدلي او قضایي ارګانونو کې، هم د اراضي، هم هغه ادارات چې هغه اسناد ایرایه کوي یا اسناد جوړوي، هغه له یو عادي مامور نه نیولې بیا تر لوړ پورو مامورینو پورې هغوی هم امکان لري په دې مسایلو کې دخیل وي او سهم ولري د غصب لپاره زمینه برابرې کړي. نو بنا په ټولو مواردو کې به موږ په جدي ډول سره په دې برخه کې مبارزه کوو. ښه راغلاست والي صاحب محترم. د ده په څنګ کې یوه موضوع دا ده چې د ننګرهار ولسونه نه یوازې د ننګرهار په مرکز کې په اداراتو کې تغییر و تبدیل غواړي، بلکې د ځینو ولسوالانو تغییر و تبدیل هم غواړي. لکه څرنګه چې تاسو به معلومه یې، له تېرو 15 کلونو راهیسې داسې ولسوالان شته دی چې دوی په ننګرهار کې ولسوالۍ کې چې تر ډېره بریده خلک له کړنو راضي نه دي، د خلکو په باور چې دوی تر شا ډېر زورور خلک لري، نو ځکه په دندو پاتې دي. د دغسې ولسوالانو لپاره ستاسې راتلونکی پلان څه دی؟ دا چې یو تعداد ولسوالان ډېر وخت پاتې دي، زه فکر کوم که چېرې مؤثریت ولري یو څوک په ولسوالۍ کې، که ډېر وخت پاتې شي دا هم بده خبره نه ده. هغوی چې مؤثریت نه لري انشاءالله د هغو په هکله به موږ تصامیم نیسو. خو تاسو پوهیږئ چې د افغانستان په شرایطو کې یوازې داسې ولسوالان چې هغوی د لوړ تحصیلات ولري یا د لوړې زده کړې ولري، دا موضوع هم مطرح نه ده او یا ډېره مهمه نه ده. موږ به کوشش په دې باندې کوو هغه ولسوالان چې دوی د امنیت په تامین کې د خلکو سره د روابطو او د خلکو سره د باور په رامنځته کولو کې اغېزمن دي، انشاءالله هغوی به خپل وظیفو ته دوام ورکړي، که ډېر وخت هم پاتې شوي دي. خو هغوی چې مؤثریت نه لري د هغو په هکله به انشاءالله په راتلونکي کې تصمیم نیول کېږي. نو موږ په دې برخه کې زموږ بیا هم وایم چې زموږ څېړنې به تر یو وخته نور هم دوام وکړي او ځینو په هکله به په نږدې ورځو کې موږ تصامیم ونیسو. والي صاحب محترم، واقعا په دې برخه کې معلومات په زړه پورې و. په ټولو برخو کې راځو د فساد مسلې ته. په ننګرهار کې فساد هم ډېر کله د خبرونو سرټکي جوړوي. ستاسې له راتګ دې خوا ځینې ګونګوسې دا دي چې ګونې ځینې ادارو کې تاسې ځینې کسان په غیر مستقیم ډول لیږئ، چې ډېر خلک په دې فکر کې دي چې ګوندې دغه خلک به خپله په فساد کې ښکېل وي، او کله کله د تورخم په مسله کې ستاسې نوم ته اشاره کېږي چې وایي د تورخم نه د ننګرهار والي ته مستقیم عناید لاسته ځي، ځکه خو یې هغه کمیسون په ډېر کم وخت کې بېرته له منځه لاړه. حقیقت څه دی؟ د فساد په اړه بیا هم تاسو ته ډاډ درکومه چې زموږ تعهد او زموږ ژمنه خپل ځای هماغسې ټینګه ده او کلکه ده، مضبوطه ده. انشاءالله په دې هکله به لکه چې په نورو برخو کې مې وویل زموږ مبارزه به دوام لري. زما ځینې ځانګړي سلاکاران چې البته په راتلونکي کې به اعتداد زیات شي، دا به مختلفو اداراتو ته ځي،
دا به دوه کاره کوي، له یوې خوا به دوی هلته نظارت کوي، دوی به څارنه کوي، او د دې تر څنګ به له مربوطو شعبو سره همکاري کوي تر څو د مربوطه شعباتو د ادارو ستونزې له ولایت سره شریکې شي او د ولایت غوښتنې له دوی سره شریکې شي. بې له دې یو ډول فاصله موجوده وي چې تر څو چې موږ ونه کولای شو په مستقیم ډول سره د اداراتو څارنه او نظارت ونه کړو اصلاحات نشي رامنځته کېدلی. البته دا کسان تللي دي، زه په پوره باور سره درته وایم چې هیڅ دغسې بېلګه به څوک پیدا نه کړي او دغسې نقطه به پیدا نه کړي چې د دغو کسانو لخوا په اداراتو کې د فساد په اړه خدای نخواسته کوم یو جزئي ترین اقدام ترسره شوی وي. برعکس، هدف اصلاحات دي، په کارونو کې سمون، په کارونو کې ښهوالی، معاصریت او د روابطو نږدېوالی. د تورخم په اړه باید مشخص ډول سره ووایم چې ما د نظارت دپاره یو ګروپ استولی و. کله چې ګروپ هلته نظارت کوي، تاسو پوهیږئ چې فساد دومره پیچلی شوی دی چې د اسنادو سره له شواهدو سره نیول ډیره ګرانه خبره ده. حتی ما ته ځینې داسې موارد وویل شول چې اکثره موټرو نه هملته پیسې نه اخلي، یوازې دوی سره پوهیږي مخکې له مخکې پلان شوي وي چې د احمد 15 موټر راځي او دا پیسې به بیا په بل ځای کې ورکول کیږي. هلته فشارونه راغلل، واقعا اصلاحات اوس هم راغلي دي، خو کله چې هر ورځ هلته ټیم موجود نه وي، همیشه ټیم موجود وي، بیا هم شاید دا خبرې وشي چې د ده کسان موجود دي او دا پکې برخه لري، او کله هلته کسان بیرته راوغوښتل شي او موجود نه وي، بیا ورباندې دغه تورونه لګول کیږي. خو فساد یو ډېر د هغه د سرطان د مرض په شان چې د هغه ریښې د وجود ټولو برخو ته ځي، متاسفانه دغسې یو حالت یې پیدا کړی دی په افغانستان کې، او دا یوازې اوسنی هم نه دی. تاسو پوهیږئ چې ننګرهار دغه ترانزیت سرک له کلونو او له څو لسیزو را په دې خوا دلته دغه خبرې کیږي. خو زه تاسو ته په باور سره او په پوره اطمینان سره وایم چې هر هغه مورد چې په دې برخه کې موږ ورباندې اسناد، شواهد او یا مدارک پیدا کړو، ان شاء الله په هغه برخه کې به په جدي ډول سره اقدامات کوو. او که هر څوک دغسې یو مورد پیدا کوي چې زما په نوم یو چیرته پیسې اخیستل کیږي، زه بیخي اجازه ورکوم په ډیر جرأت سره چې په هغه مسایل ما سره شریک کړي، نه یوازې ما سره شریک کړي، له د نورو ارګانونو سره شریک کړي او عملاً هلته اقدامات وشي. او ژورنالیستانو نه مې غوښتنه دا ده چې تاسو مسؤلیت د یو ډېر مهم د یو مهم قشر په حیث او د یو مهم دستګاه په حیث همیشه په دې برخه کې ما سره تاسو مرسته وکړئ، هغه موارد ماته پیدا کړئ، یو ځای ځو د هغه مواردو په هکله عملاً ستاسو په وړاندې یو ځای اجرات کړي. یعنی هغه موضوع ناسمه ده چې ګوندې ستاسو په مشرۍ کمیسیون بیرته راغلی او د ځایي چارواکو سره جوړجاړی شي. ما څو وارې کسان استولي دي، اوس هم په مخفي ډول سره استوم تر څو هغه موارد پیدا کړم. یو کمیسیون چې په تورخم کې پخوا د مختلفو ادارو موجود و، هغه ما خپله له منځه یووړ، ځکه چې هغه اداره چې مسؤلیت لري د ادارې نه پوښتنه کیږي، او کله که د هغې ادارې دپاره 15 کسان نور معذف شوي وي، زه فکر کوم چې دا فساد نه یوازې کموي نه، که کمولی یې په تېرو مواردو کې د کمیسیون څه وکړه. بنان هغه کمیسیون ما له منځه یووړ تر څو دغه مسؤولې ادارې چې که په آینده کې په دوی باندې شواهد او یا اسناد پیدا کیږي له هغو نه پوښتنه وشي، نه له نورو غیر مسؤولو کسانو نه. والي صاحب محترم، په ډېر لنډو ټکو کې راته ووایاست چې د ننګرهار په عدلي او قضایي ارګانونو کې د تغییراتو لپاره څه پلان شته دی؟ تر اوسه کوم تغییرات راوړي؟ زه فکر کوم چې په عدلي برخه کې او په قضایي برخه کې مسؤولین نه وي راغلي دي. د دوی کم وخت کې تر اوسه پورې دوی په اجراتو کې کامیاب دي، او د دوی اجرات تر اوسه پورې هغه څېړنې چې موږ کوي دوی شفاف خپل اجرات ترسره کړي دي. زه امیدوار یم چې د دوی په کارونو کې مشکل په رهبرۍ کې مشکل نشته. په لاندې برخو کې په دویمه قدمه یا درېمه دویمه او څلورمه درجه مامورینو کې به انشاءالله له دوی سره یو ځای موږ کار کوو. رئیس د محکمې له کومې ورځې چې راغلی دی
زیل کارون خوشحاله ما هم دارنگ دست نافسران وان پنور موردی که انشالله لی دوی سر با من نگید کار که او ترسو علت دزرورت مطابق تغییرات را میستشی. ولی سه مترام پدرستیو که باتاسی زن ریپورتون کتیلی بیچه دنگرهار دکانال پتاداو دی داسی نیوکی موجودی دیچه گوندی دنگرهار کانال دیره بر خزمه که وصلوالو طالبانو تیجاره ورکول شوی یا غوی آیت طولی و بیر تلافان زواکونو سر و افغان حکومت سر جگره کهی پدی مساله کم تردید هم اقدامات کردی؟ هم داغ تشویش لبونگ سر و کلا شمال و لسمشر سر لیدن لارلا زما دی ورندیزونو که یو ورندیز هم داو چه دی فارمونو دی ساتن دی پارا با یو زنگر اقدامات تر سر کو دی غل جمله تخ یو اقدام داو چه پو یو پیدس و کسیز قطعه بنده ولس مشر را سر موافقه وکړه موږ اوس عملا د همغه قطې د ایجاد په درشل کې یو او دا قطه به انشاءالله ایجادیږي د فارمونو د ساتنې یا د محافظت قطه زه باور لرم چې هغه سیمې چې یا د مخالفینو تر کنترول ولکې لاندې دي یا هغوی دپاره اقتصادي منابع جوړوي انشاءالله زموږ د دغو اقداماتو په ترسره کولو سره به انشاءالله د دغو مسائلو مخنیوی بشی والی سب درستای پختنی پتوگا لخپل ماموریت تم نرازی هستی او فکر کوئی چی دو لسون دو غختون سر سم روانی هست کده پختنه ولس زواب که یا اوریدون که زواب که دا بخیوی زکر چه خلق بیا زمونگ دکرانو پاک لخق زواد که ولیشی دویم خبر داده چه زما دی ماموریت وقت تم را نده چه خلق دی وربان دی دیر قضاوت وکلیشی زکر چه یوازه دو میاشته دیر موده نده پا هر صورت زا پا پورا اخلاص او پا پورا ریکتن ولی سر خپل ولست خپل خلکو تا دا واده ورکومه چه تر خپل وسه پوری با او دی خپل و صلاحیتونو پا چوکات که با دی خپل ولست دی سوکالی دی پارا او پا ننگرهار که دی امنیت دی پارا او دی قانون دی حکیبیت دی پارا با خپل احل زل نسبمو دیر مننه والی سب کور موابط پدری او سیلی سانزم پختونو ته ځوابونه راکړه کامیاب اوسه درنو لیدونکو ځانګړي مرکه هم دومره واچي د ننګرهار له ښاغلي ولی محمد ګلاب منګل سره مو چمتو کړی و تربیه د خدای پامان.